قدرمن لیدون کو وس هم د ویډیو کانفرنس لاري پاز محمد شیرزاد د امیر روغتیا وزارت په خوانی سلاکار رسره واصل دی ملګرو ملتونو ویلی چې په افغانستان کې طبي مواد کم شوی او دوی امکان لري چې په افغانستان کې خلک له ستونزو سره مخامخ شي غواړم دوی نظریات هم په دې اړه واخلم شیرزاد صاحب تاسو خپل سلامونه وړاندې کوم سلامونه نیکی ایلی تاسو ته قدرمنو تخنیکی همکارانو ته او ګران لیدونکو ته علیکم سلام مننه کوم شیرزاد صاحب تاسو خو د عامه روغتیا وزارت په خوانی سلاکار وئ په ټوله کې دغه وضعیت څه ډول ارزوئ مخکې مو څومره مواد درلودل او په دغه شلو تقریبا 15 ورځو کې چې د طالبانو حاکمیت دی مواد هم ګرچن جګړه هم په افغانستان کې نو او اکثره روغتونونو کې ویل کېدل چې زخمیان او ټپیان دلته نه راوړل کېږي اوس روغتونونو کې هم فرصت ده څه ډول موږ له طبي موادو سره کم لاس او ګریوان یو آیا هر ورځ مواد راتلل په افغانستان ته د تاسو ته معلومه ده زموږ هېوادوال هم په دې پوهېږي چې موږ په ټول افغانستان کې تقریبا تر 3000 پورې روغتیایي مراکز لرو چې په دغه جملې نه تر 500 پورې زمونږ دولتي روغتونونه دي په ولایاتو کې او په مرکز کې او متبقي نور صحي مراکز دي په مختلفو کچو بستردار او غیر بستردار تر صحي مراکز پورې دغه تقریبا 80% د دې بودجه زمونږ د خارجي دونورانو چې هغه کې زمونږ جهاني بانک یو اس ای ډی او نور بین المللي موساتو چې د هغې په واسطه تمویل کېده یوازې ډېره کوچنۍ برخه یې د افغانستان د دولت د خوانه چې هغه تقریبا د عمومي بودوجې 4% پیسې راتلې په دې باندې تمویل کېده نظر په قراردادونو چې بانک جهاني د موسساتو سره د صحي مراکزو ته د تمویل په خاطر باندې کړي نو دوی ته روبه په روبه باندې د پرسونل د معاشونه د خریداري په خاطر باندې دوا پیسې او نور مصارف پیسې ورکولې ځکه د هر دورې به ارزیابي کېده او د هغې پیمنټونه ورته کېده مګر متاسفانه څومره موده کې کېده هر ورځ به کېده میاشت په میاشت هفته په هفته نه د دو پیسې به معمولا د هر روبې په آخر کې کېدي د هر دورې ځکه د خپل هغه دورې سیستم لرلو پیسې به ورته ورتلې مګر بیا د موسساتو د خوانه خپل روغتیایي مراکزو ته او هغه چې دوی عملي کول میاشت په میاشت باندې د عام د دوا سپلای کېده او خصوصا په هغه لرې مراکزو کې چې هغه به بیا په ژمي کې بسته وه د هغو دپاره د دریو او د شپږو میاشتو اکمالات به کېده مګر متاسفانه په دې اخرو شپږو میاشتو کې د بانک جهاني او د عامې روغتیا وزارت یو اندازه بې سرنوشتۍ له عمل د دې شو چې ځینې پیمنټونه د دې موسساتو نه وشوي نو غټه سکتګي چې نن په صحي سیستم کې د دولت د شپږو میاشتو وروستي اجرات دي که چیرې دغه دواګانو اکمالات په منظم صورت شوی وی پرسونل ته معاشونه په منظم صورت سره رسېدلي وی نو دغه خلا به تقریبا شپږ میاشتو وروسته رابرسره کېده نو د یو خوانه دغه مشکلات وه د بل خوانه اوس نړیوالو دا ویلي چې بانک جهاني چې موږ نور خپل خدمات نه ترسره کوو نه تمویل کوو دغې حالت یوه ویره په ټول سیستم کې رامنځته کړې ده چې که چیرې واقعا دو دغه خپل خدمات بند کړي نو هغه صحي مراکز چې د نړیوالو کومکونو په اساس باندې تمویل کېده تقریبا چې تر 2000 روغتیایي مراکز راځي نو د دې به پرسونل ته معاش نه وي په مراکزو کې به دوا نه وي د بلې خوانه په خصوصي سکتور کې هم موږ مشکلات اوس دا لرو چې د دوی پیسې د بانکونو د لار نه اوس نشي اخیستلی ځکه چې دوی پیسې ونه لري د دوا راتلل هېواد ته بندېږي دا بله ستونزه ده او درېیمه تر ټولو غټه ستونزه هغه د کرونا موجودیت دی چې د روغتیا نړیوال سازمان له خوا نه هم دا پیشبیني شوې نظر په هغه ارقامو کې چې زموږ په همسایګۍ کې اوسي د اکتوبر د میاشتې تقریبا تر یوې میاشتې وروسته د بل موج د راتلو احتمالات شته چې دغه ټول حالات که چېرته موږ وسنجوو او د طالبانو حکومت په دې ارتباط باندې اقدامات وانخلي ممکن د جنگ نه بدتر یو بل ناورین سره مخامخ شو اوس فکر نه کوئ چې ښاغلی شیرزاد چې په وضعیت کې کاملا تغییر کوي اوس جګړه نشته ما وړاندې مې وویلې چې روغتونونو او صحي مراکزو کې اوس ټپیانو زخمیانو وړل هم صفر کچې ته رسېدلې ده د په افغانستان کې یوازې زخمیان نه و
ځکه روغتیایي مراکز د جنگ تاثیرات دومره زیات په روغتیایي سیستم باندې نه و، ځکه د جنگ په حالاتو کې روغتیایي مراکز زمونږ په امن او ناامن ساحو کې فعال و، ځکه چې روغتیا ته ټول ضرورت لري. او په همدې ارتباط باندې زما هیله هم اوس همدا ده چې یوازې د جنگ زخمیان زمونږ یو محدوده برخه وه. که تاسو فکر وکړئ زمونږ ترافیکي واقعات د افغانستان کې د انتحاري واقعیت او د زخمیانو نه دوه چنده پورته تلفات لري. دقیقا په همدې شکل باندې د مور او ماشوم د مړینې کچه تاسو خپل معلومه ده چې شل کاله د پخوا 1400 میندې به په 100,000 میندو کې مړې کېدې، د هغې نه وروسته دغه کچه تر 300 راټیټه شوې وه. او که چیرې روغتیایي مراکز دغه کوم پیشبیني چې شوې که چېرته دوی دغه فعالیت پرېږدي، نو ممکن په ورځ کې 150 میندې یا د ولادت نه د مخکې یا د ولادت پر مهال یا د ولادت نه وروسته مړي شي. نو دغه په همدې شکل د خوارځواکۍ ماشومان، په همدې شکل رواني ناروغان، معتادین، زموږ نورمال ناروغۍ، سرطاني او غیر سرطاني ناروغۍ، ساري ناروغۍ چې اوس هغه فعلاً د کرونا موج دی، که دغه حالت جریان ولري، زموږ طبي سامان او وسایل نشته، صحي پرسونل ټول ځینې مراکز خوشي کړي دي، ځینې نشته، د دې دوباره منسجم کول دا مسلکي اشخاص غواړي چې د دولت په راس کې او بین المللي ادارو ته د دې قناعت ورکړل شي، د هغو سره په تفاهم باندې د کومکونو په دوباره جلب کې باید اقدام وکړي. نو د دې دپاره یو تخصصي کمیټه لازمه ده. د طالبانو حکومت باید د عام روغتیا وزارت کې خپل غیر مسلکي اشخاص ونګماري چې خدای ناخواسته دا سیستم د رکود سره مخامخ نشي. ډېر ښه موضوع ته مو اشاره وکړله ښاغلی شیرزاد. اکثره ډاکتران له هېواد څخه بهر وتلي دي، فکر نه کوئ دا د روغتیا په برخه کې یوه تشه ده؟ تر هغه اندازې پورې چې زه د افغانستان د بشري منابعو په ارتباط باندې معلومات لرم، که چېرته واقعا زمینه ورته مساعد شي، موږ علمي قدرونه ډېر زیات لرو. یعنی فکر وکړئ چې هر کال موږ په زرهاو ډاکټر صاحبان فارغېږي، متخصصین په سلهاو متخصصین فارغېږي. د فراغت نه وروسته دوی ته بیخي د کار زمینه نه وه، که واقعا دوی ته چانس ورکړل شي د کار زمینه او دوی لپاره بستونه اعلان شي، د صحي پرسونل په ارتباط باندې موږ کمبود نه لرو. اما د تخصص له نګانه څومره تاسو له ستونزو سره مخامخ کیدی شئ؟ کیدی شئ دا سوال بیا تکرار کړئ؟ تخصصي او مسلکي توب او تجربه دا څومره مهمه ده، ځکه دا کسان چې وتلي دي اکثره مسلکي او متخصص کسانو؟ طبعا دا د تخصصي او مسلکي کادرونو شتون به یو اندازه وخت ونیسي تر څو چې دغه خلا دوباره بیا تر اډه کې شي. خو بیا هم موږ په دغه اوس هم چې څومره ارتباطات لرو په داخل د مملکت کې ډېر محدود کسان د باندې تللي دي. اکثریت ټول کادرونه استادان د پانتون متخصصین ټول په داخل د مملکت کې شتون لري، که زمینه ورته مساعده شي. پخوا یو ډار موجود و چې اطرافو ته به نه تله چې هلته امنیت نه و، مګر اوس چې سراسر په ټول افغانستان تر یو امنیت لاندې دی، نو زه فکر نه کوم چې په تلولو کې هم ستونزه موجوده وي. که چېرته واقعا ښه رهبري د عام روغتیا وزارت په راس کې راشي او دولت هم توجه ورته وکړي، بودوجه ورته په کافي اندازه د نورو منابعو نه تمویل کړي، زه فکر کوم چې تر پخوا به بهتر حالت ته لاړ شو. او که توجه ونشي نو دا به تر جنگ هم خطرناکه پایلې ولري. شیرزاد صاحب، یو شمېر طبي توکي په قاچاقي ډول هم د تیر حکومت په دوره کې رالېږدول کېدل، تاریخ تیر دواګانې، دا اوس به دا ستونزه حل شي ستاسو په فکر، او دا د قاچاق مسله په فکر کوم اوس په ټپه درېدلې وي، دا خپله ستونزه راولاړوي یا نه؟ دا یو ښه فرصت دی. قاچاق په ټوله نړۍ کې موجود دی، کیږي، لکن دولتونه د هغې د کنټرول لپاره لازم قوانین لري، لازم جزاګانې لري. مګر دا چې په افغانستان کې د مافیت فرهنګ او د واسطو فرهنګ چې د یو وکیل د موجودیت په اساس باندې به نشو کولی چې حتی وزیر خپله وظیفه اجرا کړې وي، حتی امنیتي ارګانونو خپله وظیفه نشو اجرا کولی، ځکه چې قاچاقبر به دې نه ونیولی، بیا به وکیل په وزیر هم فشار راوړی و
او په قماندان باندې مګر کوښښ چې ته د مافیات فرهنګني او د طالبانو او د دولت د قاطع اجرات موجود وي زه فکر نه کوم چې څوک په اسانۍ باندې یا قاچاق ته زړه خيکي او یا دغه رقم جرمی اجرات ده نو فکر کوم چې په دې ارتباط یو منظم پالیسی ته ضرورت ده چې د تجارت زمینه مساعده شي ځکه چې تجارت زمینه نه مساعده او د خلکو ضرورت دی د ضرورت زیاتوالی په اساس باندې خلک مجبوریږي چې په قاچاقي شکل باندې د اقلام داخل ایواد تراوړي یو د دوا هغه چې موږ ضرورت لرو او په زمنګ په فرمولیر کې نشته په دې د باد باندې باید خاصه توجه وشي چې هغه په دوايي سیستم کې دا شامل شي چې باد دین هغه تو کې خلک په قاچاقي شکل باندې رانوړي په عملی شکل باندې راوړي مثلا د زړه زنی د واغانی دي چې په خو هم قاچاق کړي او باد دین هم قاچاق کیږي تر څو چې زمنګ په روغتیاي سیستم کې په فرمولیر کې شامل نشي ځکه څو ځله په دې باندې باسه مو شو په خو هم په دې باندې شوو چې دا ادوی باید په سیستم کې شامل شي مګر هغه چې نه شامل کېدلې اته خپل وزیر ترنه استفاده کوله مګر هغه په قاچاقي شکل باندې راتلی نو علت هم دا شته چې ځینې ناقص اجرات چې کوم د پخوانه پاتې او د قوانینو کې ځینې سہولتونه باید راشي او تخنیکی کمیټې باید دغه حالات مرور کړي تر څو چې هغه کوم ستونزې چې په خو د دوا د قاچاق په خاطر باندې موجود وي هغه باید ورته سہولتونه برابر شي تر څو په قانوني شکل باندې هیواد ته د قاچاق مخنیوي وشي پلان ټکو کې شیرزاد صاحب یو اندېښنه چې دا و له درمنتونونو څخه چې کله د دواګانو تاریخ ته لږ وخت پاتې کېده چې دا ایکسپایر شي ټولیږي دا چیرته وړل کېږي آیا سوځوي داسې اندېښنه شته چې په دې باندې بیرته له سره تاریخ وهل کېږي او بیرته دواخانو ته راوړل کېږي دغه اندېښنه څومره محسوسه ده جال او تقلب همیشه په نه تنای وازه په دوایی توکو کې په غذایی توکو کې حتی په نور مصارفاتی سیستم کې جال او تقلب شته مګر په دې خاطر باندې لازمه قوانین باید موجود وي او نظارتي سیستم او مسلکی اشخاص د دې په کنټرول کې باید موجود وي په خو سیستم دا و چې د غدوی راټول کړي د اتحادی د دوا د اتحادی د ډاکټر سبانو د سارنواله د ملي امنیت د قومندانۍ او د ټولو په معذر کې دغه ادوی سوځول کړي او په مسون ځای کې دفن کړي لکن کوم کسان چې هغه دغه دواګانې نه تسلیمي قیمتي دواګانې په دې باندې تخلف کوي د دې په خاطر باندې اولنې مرجع هغه د نظارت د مسلکی اشخاصو او که بیا هم پر مشکوکي هغه د لابراتوار د ستاندرد لابراتوار موجود دی چې پاغه کې باید د ماینه شي تر څو دا غینه بادي اجرات وشي ډیره مننه شهزاد صاحب وخت مخلص دی کور مو ادم په لیدلو باندې قضاوت نکېږي کور مو ادم یې ونړي مننه کوم اسنه مننه